ترنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه ډاکټر سید حسن نظر هم شته ک روسیا لري ته هم د افغانستان د وضعیت په اړه د مرستې کول هوډ لري نو تر ټولو ښه اقدام دا دی چې ګوې د افغان حکومت له وسلوال پاو سره مرسته وکړي او د افغان حکومت هغه غوښتنه چې د وسلو د مهمات او اندا چې په وایي برخه کې د مرستې غوښتنه وسکه شوې ده د دې ته باید لبای کول شي د دې ترڅنګ باید رښتیا هم که رښتینی مبارزه کوي ستاسو په یاد وسی څو کله مخکې روسیې د شیتو کو پر وړاندې په ځینو برخو کې هم عملیات وکړه کنه خو یو ډول همې قدرت ور وښوده او همې دا وښوده چې ګویا زه خو د خپلو پولو ته دغه پدیده نه پرېږدم د خپلو د ګټو لپاره سکه که رښتینی مبارزې هوډ وي د روسیې په شمول زموږ د ګاونډ هیوادونو او په سیمه کې د ټولو هیوادونو او په نړۍ کې هم د لویو قدرتونو د امریکې په شمول تاسو فکر نه کوئ چې دغه پدیدې سره مبارزه واقعا ډېره ساده ده روسیا د ترهګرۍ سره د مبارزې په اړوند د خپلو ګټو دپاره صداقت لري د خپلو ګټو دپاره د سلا په ارتباط باندې یا د افغانستان د امنیتي او دفاعي ارګانونو د تجهیز په ارتباط باندې روسیا ډېره لیوالتیا لري ولی روسیا د دغې دپاره تر ځایه پورې چې زه خبر یم ما د دوی مطبوعات څېړلي دي د دوی د سیاسینو تبصیرین مې اورېدلي دي هغوی وایي چې موږ سلا داسې نه کوو چې د نړۍ تر ټولو فاسد رژیم ته سلا ورکړو چې هغه بېرته بیا خرڅه سي په تور بازار کې بېرته بیا وښيي چې روسانو پلاني او پلاني ته سلا ورکړې ده دا اوس تاسو وینئ چې روسانو ته هم کېږي طالبانو ته سلا ورکړې ده روسان د نړۍ روسیا د نړۍ دوم تر ټولو ډیر پلورونکي د سلا په لحاظ باندې هیواد دی کلاشنکو په نړۍ کې تر ټولو عادي سلاو ډیر پلورل شوی او د استعمال وړ سلا ده دا صحیح ده چې روسیه هم تولید کړی د ځینو هیوادونو په اجازه باندې تولید کړی دی ولی خو کلاشنکو د روسیې مارک دی باندې وي روسیه د دې څخه ډار لري چې که چیرې دوی افغانستان ته بې له قید و شرط څخه سلا مهمات تجهیزات ورته ورکوي دا به بېرته بیا د دوی پر ضد باندې استعمال شي دا اندېښنه لري او که دا اندېښنه هم ورسره شته یا اندېښنه نه د اجازه مسله او د صلاحیت مسله هم امریکا ښایي دغه مسله ونه غواړي چې ګویا د ده متحد افغانستان د پر نامه له روسیې څخه بیا هم له بل هیواد څخه وسلې ترلاسه کړي که ستاسو په یاد وسي د پخواني ولسمشر خبرې که امریکا له موږ سره وایي مرسته د وسلو نه کوي نو زه مجبور یم چې نورو هیوادونو ته نورو ادرسونو ته لاس ور وغځوم د مرستو د اخیستلو کنه یو ډول دلته محدودیت ورښیي په ټوله معنا باندې پر ځای پوښتنه مو ځکه وکوله چې نه په ستراتیژیک تړون کې نه په امنیتي تړون کې زموږ ته داسې شرط نشته چې موږ دې د درېیم هیواد څخه سلا رانه نیسو ولی عملا زه خبر یم په دې باندې چې د هر نوع سلا د خریداري صلاحیت د افغانستان د حکومت څخه اخیستل شوی دی اجازه نه لرو زه به یو مثال تاسو ته وایم ما مخکې هم په یو مصیبه کې دا خبره وکړله چې زموږ امریکایي دوستان وایي چې که چیرې موږ افغانستان اردو هوایي قوه په تور د نمونې باندې مجهزه کړو هغوی ته تعرضي تیاری ورته ورکړو کومه ګرانټي تاسو موږ ته راکوئ چې دغه ځوان افغان پیلوټ چې تیاره یې د راکټونو څخه ډکه ده تعرضي تیاره ده سرعت یې په ساعت کې 1.5 کیلومتره دی پر ځای د دې چې ولاړ شي هغه هدف چې درته نسوی هغه ویلي بګرام تهدید نه کړي د کندهار هوایي ډګر تهدید نه کړي شندن یعنې زموږ هډې تهدید نه کړي دا دوی دا تشویش لري دا دوی دا تشویش پر ځای دی هغه وایي چې ته ما په خپل قرارګاه کې ولې وژنې مې خو زه دا ګارنټي هم نه لرم خو زموږ افغانانو پښتنه دا ده چې که تاسو دا تشویش لري نو رادار خو داسې یو صنف دی چې هغه تاسو ته هېڅ ضرر نه لري ولې زموږ فضا موږ ته نه راکوي چې موږ یې په خپل اختیار کې ولرو رادار ولرو تر څو وکولی شو چې زموږ په هېواد کې څه پېښېږي تاسو هم وڅارو نور چې په سری پل کې تیاری کښته کوي چې موږ پر بدګمانه یا هغه هم وڅارو ګاونډیان او خپل سرحدات هم بالاخر به موږ دی ولی دوی زموږ سره په دغې باندې په صداقت کې نه دي روسیا د افغانستان د اردو د تجهیز دپاره د خپلو ګټو دپاره لیوالتیا لري او سلا یې هم ډېره موثره ده مګر موږ دغه جواز متاسفانه دا ډاکټر صاحب ډېره جالبه مسله هم دا ده دغه د بې باورۍ فضا چا رامنځته کړې ده دا هم یو ډول اړخ لګی دی دوی پر سیاستونو باندې کنه تل یې دغه بې باوري فضا ته دوی ور لګولای دی دوی پوکای کړای دی کنه نو کته رښتیا هم زما هغه ستراتیژیک او امنیتي ملګری او متحد یې تا به داسې فضا را منځته کړی چې زما عسکر تا پر وړاندې ټوپک نه اوچت کړی دلته خو د بې باوري فضا بیا هم همدغه امریکا را منځته کړې ده که نن دوی له دې برخې نه تشویش لري خو د فضا په رامنځته کولو کې دوی دا رول لوبولی ده د دوی دوه ډوله اعمال د افغانانو په جرات سره ویلی سم نفرت یې راوپارولی په دې اوس کې د افغانانو
احساسات د نفرت تر کچ پوری دي د ځینو کارونو په ارتباط باندې تاسو وګورئ تر 2003 پورې تاسو په افغانستان کې د نظامی عملیاتو شاهد نه ولست نه مو لیدله افغانان ټول د خارجانو راتک ته د طالبانو د حکومت رنګیدلو ته لبی کویلی ولی هم دغه خارجان و چې په داخل کې د یو شمیر د دوی د ملي ګټو ضد کړیو په واسطه باندې د دوی د استخباراتي غلطو راپورونو په واسطه باندې د سیمې د استخباراتو د غلطو راپورونو په واسطه باندې دوی د افغانانو بې عزتي وکړل زموږ پر ودونو بمبار وکړل جبران صاحب زموږ ښوونځی راته وویشتلې زموږ روغتون یې راته وویشتلې زموږ په سیاسرو کې یې تلاشي وکوله زموږ معزز قومي مشرانو ته یې سپي ور پرېښول چې تلاشي یې کړي دوی په دغه نه پوهېدل چې د افغانانو په فرهنګ د افغانانو په دیني احساساتو کې دا تر ټولو بد اعمال دي آیا بله وسیله نه وله چې دوی زموږ سره د امنیت په ټینګښت کې داسې کړي وایي حتی داسې خو ویل کېږي چې د ولسي جرګې وکیلانو ویل دي سیاسیونو ویل دي چې سلا توضیح کېدل پیسې ورکېدلې چې ولې نه جګېږې ونیسئ مقامات وکړئ جنګ وکړئ پر ځای د دې چې عادي ژوند ته ادامه ورته ورکړي ښه که دا تهمتونه وي د دوی اعمالو خو دغې نتیجې ته افغانان راورسول چې پر دوی باندې بې باوره سي بالاخره داسې وسوله چې دوی قربانۍ ورکړلې تر 2300 زیات امریکایان مړه شول تر 3300 زیات ټول د ناټو غړي هیوادونو قربانۍ ورکړلې بنان زموږ د دوی ترمنځ د اعتماد فضا په هغه کې راورسېدل چې کرزي صاحب د خپل حاکمیت په وروستي کال باندې وویل چې زه پر دوی بې باوره یم دوی پر ما بې باوره دي اوس دغه فضا داسې ده چې افغانان پر دوی بې باوره دي دوی پر افغانانو بې باوره دي نو د ترهګرۍ سره په جګړه کې که موږ واقعا دواړه لاسره یو کړو او دغه د اعتماد فضا بېرته رامنځته کړو موږ کولی شو ترهګري مهار کړو موږ کولی شو ترهګري د دغې مقدسې خاورې څخه وشړو مشکوالس ځکه افغانان نه یوازې دا چې اراده لري افغانان د قربانۍ د پاره هم هوډ لري کوم وخت چې د القاعده سره د مبارزې خبره سوله افغانان زموږ د نننیو متحدینو سره ودرېدل او موږ القاعده وځپله تر دې پورې چې د القاعده مشر مو پیدا کړلې د منځ ولاړلې نن هم که دغه سیو فضا رامنس دا فضا ولې نه رامنځته کیږي هغه فرضیه چې وایي ډیری زموږ متحدین د جنگ دوام غواړي تر ډیره پورې په همدغه کې ثبوتیږي ځکه چې دغه جګړه د دوی لپاره سوداګري ده ډاکټر صاحب اوس د دوی هغه د نظامی فابریکو چرخ په جریان کې ده دلته وسلی کارول کیږي دلته وسلی اخیستل کیږي اوس په اوس کې تاسو ولیدل چې ریاست سره 2 میلیارد ډالر قراردادونه وشو دي اوس دا خو دا جګړه خو بیا ګټي راځي کې د دوی لپاره ځکه په افغانستان کې جګړه د دوی لپاره ځکه ته هم باید پیدا کړی چې دوی هغه جنگي ماشین په چرخ کې اوسي یو د بې باوري بل مسلې ته هم ځای اشاره کوم ډاکټر صاحب تاسو نظر پی غواړم کله چې دوی شروع کړه راځي او پر ما پر زواک می بمبار کوي په لوګر کې کنه دا نو بیا بیا کوم حد بی باوری ده خا کته پر ما باندې باور نه لري چې زه تاته وایي زواک نه درکوم او تاته هغه وسلې نه درکوم چې ګویا ته دې وشي کول خپل منافع وسخه دفاع وکړي ستا چور لکه څنګه راځي او خپل متحد بمباروي تاسو دومره تفکیر نشئ کولای چې دا طالب دی دا دښمن دی کده هغه افغان زواک دی چې تاسو دې روزلو او دې تشخیص داوا کوي د لوی قدرتونو د پاره د جنگ دوی لاته وو په تاریخ کې چې وو سنتری وزای پوری دي ځنې لوی قدرتونه وو چې داغه د خپل ایدئولوژي د صادرولو د پاره جنگیدله غوښتل چې خپل ځان ته ورته رژیمونه جوړ کړي دا جمله چې شوروي په واقعیت کې د امپراتوري حیثیت لرلو هیوادونه اشغالول یا د خپل سیستم صادرول ولی د غربي نړۍ د پاره فراس کې د امریکا د متحده ایالاتو د پاره د ایدئولوژي موضوع طرح نه ده د دیموکراسي موضوع اصلا طرح نه ده که دوی په دیموکراسي باندې باور لري او غواړي چې د غربي دیموکراسي په څیر د نړۍ ژوند وکوي نو د کمونیستي چین سره ولې د دوی روابط د ورورګلوي تر کچې دي دا ځکه چې هلته د اقتصاد موضوع طرح ده د په لیبیا کې د معمر قدافي د رژیم رنګول چې یو مرفا هواد جوړ کړی وو یو مرکزی واکن په قانون باندې ولاړ نظام یې جوړ کړی و هغه لري کړی دا غنن زه تاسو ته په اطمینان وایلی سم چې د لیبیا څخه کم تیل چې اروپا او امریکا ترلاسه کوي ډېر د هغې جنگ د مصارفو په بدل کې اخلي چې د قدافي د رژیم په ړنګولو کې و لیبیا یې واخیستل ټوټه ټوټه یې کړله لیبیا یې په جنگ باندې اخته کړله د لیبیا تیل ګاز نن د هېڅ په بیه باندې دوی ترلاسه کوي صدام حسین په خپل هیواد کې دیکتاتور خو د هر عراقی د پاره د رفا یو برخه رسیدلې سو کله ژوند ورته جوړ کړ سړکونه د اروپا په استاندارد ولو صحیح سیستم د اروپا په استاندارد باندې ولو صحیح دي چې د دیکتاتور خو نن کم عراق لري تاسو
د داهش کوربا عراق د سنی او د شیعه ترمن د نفرت عراق د کوردانو مستقله اداره یا مستقله جغرافیه عراق دا ټول د څه د پاره کیږي دا ټول د دې د پاره کیږي چې دوی باید ګټه ترلاسه کړي د امریکا د سلا فروش د 2003 بیا تر 2014 پورې و دې سلنه زیات شوی دی خو دا په زرګونو په سلګونو زره انسانان کار پیدا کوي عادي وسپنه دي چې ته کیلوګرام په لس ډالر رانیسي ولې هغه په لس زره ډالر خرڅوي خدا چې بیا نتیجه په نور هوادونو کې څه شي ده هغه سوریا چې خودکفا ولا هغه په کندواله تبدیل سول هغه افغانستان چې د صلح د پاره ارزو درلودل چې موږ د دوی سره متحد پات سوی د دوی د ستراتیژي د پاره د یادر قدرت په وړاندې باندې وجنګیدل هغه افغانستان اوس هم د جنگ کوربه دی اوس هم قرباني زین وړ دا د لوی هوادونو د لوی قدرتونو طبيعي اهداف دي راځوز مشته چې موږ څه کولای شو ډاکټر صاحب اجازه راکړي چې موږ څه کولای شو دا به ورسره تاسو لوي اړي کې نه جواب ورکړي چې ریښتیا هم زموږ مسولیت زموږ هغه مجبوریت ته پرکاتو موږ کوم مسولیت ادا کولای شو حبیب ورور موږ سره په لیکه کې را مې ربانی ګران سړی وشه السلام علیکم نه چې تاسو ته ګران ملمت ټول او دې ته خپل احترامات وړاندې کوم خیر مناسب شمې ربانی یو مشکل سره په ستر په ستر د سر پولیس افغانه وي حادثه د سر وو دا غلط ما په دی ما د خپل یو کال ماتري ما کړی د حاجی ما شو یعنی 15 روپیه باندې ما کار کو مدیر ته ځم سره وران څو زه فقط مال ته دا د دوا په برخه کې مریضانو ته دوا ورکي د نه لا شي نه دا کله کنه په هلمند نه راځي دا هغه ته سلريږي تام خرکه هغه ته بریس سره کتل کیږي دا د دې په تمې سره نه هغه ورو خل فیل لا خبر کړی دی هغه لا خبر کړی هغه ته وکړ اخر استاد باش په دې کې انجال سره اوسو په ما لار جوړه کړه د په ادي ماش باندې دی د وجتین څه شل و دغه د فهم نو ما دې قزم خیرات کوم تل ورځ د وجتین ته پرې نه خورم ته ما دې هغه کړو نه دې قزم لاغنه شتخانه نه دې سمار چې ما استقامت کو بار کار باندې څنګه دې نه غي هغه کار و ظلم کوه چې ما وتی دې ظلم کوي دا کار م کو دا نو دغه وطن باندې لاس لاس په یو لاس نه خپل لاس ور کړی دې شتخانه ته رئیس صفخانه چې عام د موږ خپل تاسو په خوند ما خبره ونه کړم مدیر دې پیژنه دې عمل دې شي په خبره کې دې دې چې صفخانه دې په دې ډول مننه کوم تاسو ستونزه مو واورې دل ان شاء الله چې تاسو د ستونزې په اړه به نور بسونو کې موږ بس په کړن زموږ دې بس موضوع مسکو کې کوم امنیتی اتم کانفرنس ته پر دې باندې بس کوو د امریکا او د روسیې تقابل ته پر افغانستان کې دوه مسایل ته به ان شاء الله چې بس ځنګړی کو پر اتن کې به ان شاء الله دغه مسایل ته بسونه ځنګړی کو دقیقا چې ستونزې شته دغه کوردن نه ستونزې د دې سبب شوې چې موږ له دغه ډول ناخوالو سره مخ وو زمونه نه کوم تاسو لاړی کس ډاکټر صاحب تاسو له مسولیتونو اشاره وکړه چې موږ څه کولای شو کنه لوی قدرتونو خدا غواړي اوس خصوصا دغه درې مسائل پر افغانستان کې دوه مسائل یو د نشي توکو مسله یو د ترهګرۍ مسله دا واقعا چې افغان حکومت او زموږ سیاسون له نړیوالو سره باید بربنډ دغه څه مطرح کړي چې بالاخره دا مسله واقعا هم هغه جدي ستونزه ده چې تاسو یې حل ته لارې نه لرئ که جدي ستونزه اوسي راځئ موږ سره ګډه داسې ستراتیژي او داسې تګلاره ورته جوړه کړو چې هم ترهګرۍ باندې بریالی شو او هم د نشي توکو په کرکېرې باندې بریالی شو ملا محمد عمر په یو غږ سره وایي چې په ټول افغانستان کې تاسو کوکنار مه کرئ نه کرل کیږي وی کرئ کرل کیږي نو زه په دې نه څلوېښت هیوادونو ملاتړ سره څنګه بیا دا کار نشم بندولی کنه که جدي ستونزه اوسي راځئ په ګډه دا ستونزه حل کړو او که تاسو ته د سوداګرۍ مسله اوسی تاسو ته د ګټو د منافعو مسله اوسی راځي په دغه ګټو منافعو کې خیمه شریک کړئ په خپل کور کې زه شراکت غواړم ډیر متاسفانه یعنی ډیر د شرم خبر ده همدغه ډول د ترهګرۍ مسله که ترهګرۍ رښتیا هم ستونزه اوسی خو راځي پر هغه کړنلارو پالیسیو باندې کار وکړو چې په ګډه یې دغه ترهګرۍ له منځه یوسي او په ډېرې سادګۍ سره له منځه وړي او که نه تاسو ته د بزنس او د سوداګرۍ مسله ده نو راځي په دې برخه کې خو د افغان حق هم باید ورمعلوم شي تر ډېرې کچې پورې زموږ خپلو بې اتفاقیو یو په بل باندې دنه باور لرلو او د افغانستان د ګټو نه پردیو ګټو ته زموږ صداقت دی زه د چارواکو خبره کوم کچیرې زموږ ټول چارواکي د دغه ملت د ګټو د پاره ژمن پاتې سي
لکه څنګه چې سوګند یادی دغه سی وکوي دوی باید د خپل نړیوالو متحدینو سره دا خبره سپینه پزغرد وکوي چې تر کله کچ پورې زه خود مختاری لرم چې دا هیواد جوړ کم خپل ملت خدمت وکوم سبا م په تاریخ کې نوم دی او بدنامه چیرې په شکل باندې ذکر نسی بلکې خلک ویاړ را باندې وکوي موږ په وروستیو انتخاباتو کې دغه انتظار درلودې چې موږ هغه چا ته رایه ورکوو چې د نړۍ په کچه باندې تر ټولو لوړ تحصیل لري صداقت لري پاکی لري خو متاسفانه هغه ټیم چې نن د ده سره کار کوي هغه د ده پر دغو صفتونو باندې نه دی را جوړ ځکه نو موږ په ترهګري د ترهګري سره د مبارزې په وړاندې باندې یوه ملي پالیسي نه لرو تاسو راځئ یو مثال یې زه تاسو ته درته وایم په دغه بښنه غواړم ډاکټر صاحب ملي پالیسي نه لرو که آن نړیواله پالیسي هم وجود نه لري نو کله چې نړیواله پالیسي په وجود ونه لري ملي پالیسي به بیا نتیجه کله ورکړي نړیواله پالیسي خو مو مخکې چې وویل چې اصلا چې نړیوال پر دې باندې یو نه دي چې څوک ترهګر دي او ترهګري یعنی څه ځکه نسته مګر زه او ته خو د ترهګري یا د جنګ کوربه هیواد یو ما او تا ته باید د خپلې ملي پالیسۍ په چوکاټ کې راته معلومه سي چې ترهګر څوک دی او د ترهګر سره په کومه کچه باندې زه باید مبارزه وکړم خیر ډاکټر صاحب بخښنه غواړم کله چې زما متحد امریکا له ما سره د ترهګرۍ په وړاندې د ترهګرۍ په اړه ګډ تعریف نه لري زه طالب هم ترهګر ګڼم زه القاعده هم ترهګر ګڼم زه داعش هم ترهګر ګڼم زه هر هغه کس چې ویره خپروي ترهګر ګڼم کنه خو امریکا بیا دا ترهګر نه ګڼي امریکا په ډاګه وویل چې طالب زما دښمن نه ده تر هغو پورې چې زما منافع وته ګواښ پېښ نه شي که زما سفارت ته یې پر بد وکتل دا بیا ترهګر شو خو ولو که هر څومره افغانان یې ووژنل دا بیا ترهګر نه ده خو ماته هر افغان وینه تویول یعنې په عادي شکل باندې ویره خپرونکی ترهګر دی کله چې زه له خپل متحد سره د ترهګر په اړه ګډ تعریف فدلرم بیا نو په مبارزه کې کړه بریا لیکیدای شو په کار خداوله چې د لومړی ورځې څخه چې په بون کې موږ د نړیوالو ټولنې سره کښې نستو یا هغه څوک چې د بون ګډونوالو هغوی باید ویلي وای چې تاسو افغانستان ته راځئ یو قوي رژیم د منځه وړئ یا مو وړی دی تاسو په کومو اصولو باندې غواړئ چې د افغانانو سره مرسته وکړئ دا باید د بون په کنفرانس کې خو متاسفانه د بون په کنفرانس کې هغه څه چې وسوله هغه د افغانستان د ملي داعیې لپاره نه و هغه چا چې د امریکا څخه پیسې اخیستلې په افغانستان کې د جنگ یوه برخه وله هغه د بوند کنفرانس اصلي وړونکي سلو نور سیاسي ډلې چې په افغانستان کې نفوذ درلودلی د ولس ملاتړ یې درلودلی هغه اصلا هیرې سوې او یا په شاته پاتې سولې د انجینر صاحب حکمتیار دومره وروسته راتګ یو دلیل یې دا و چې په بوند کې د ده پر سیاسي ډلې باندې پر ده باندې چې د شوروي په وړاندې باندې د جګړې اصلي شخصو اصلي سازمانو له حزب اسلامي پر هغه باندې دغسې روشن فکران پاتې سولو په افغانستان کې قومي مشران پاتې سولو د هغه ورځې څخه دغه خلا رامنځته سوې ده خو زه وایم چې په هغه یو خارجي ژبه کې یو متل دی وایي ښه کار ښه دی چې وروسته یې وکوې تر دې چې هېڅ یې ونه کړې زه وایم چې نن هم ناوخته نه دی چې موږ خپلو متحدینو ته ووایو چې راکړئ د ترهګرۍ تعریف وخت چې ښاغلی اوباما وایي چې طالبان د افغانستان داخلي ستونزه ده زه باید د طالبانو سره پس د یو داخلي مخالف په توګه باندې برخورد وکړم نه دا چې بیا یو ولسمشر وایي چې طالبان مې ورونه دي په لس ځایه کې ږغ پورته سي چې طالبان ترهګر دي ته خو د ترهګرو ورور سولې بناءً اوس هم ناوخته نه دی چې زموږ د امنیت شورا زموږ لوی سیاسیون پر دې باندې د نړیوالو سره کښېني چې د ترهګرۍ تعریف در څخه غواړم او د ترهګرو لیست در څخه غواړم د سازمانونو لیست یې در څخه غواړم د افرادو او اشخاصو لیست یې در څخه غواړم په دوم قدم کې نو بیا ستا د تخنیک څخه د هغه پرمختللي ټکنالوژي څخه په استفاده باندې غواړم چې ته کور ادرس سلا طرفداران راته په نښه کې زموږ افغاني ملي دفاعي ځواکونه دغه شهامت لري چې قرباني ورکړي خپل خاوره دغه د وجود څخه خلاصه کړي دوی دا کار هم نه راسره کوي بناءً موږ په دغسې یو ګرداب کې راګیر یو چې خپل هم نه پوهېږو چې څه وکوو بل هم نه راته وایي چې څه وکوو او د خپل ولس غږ هم نه اورو د هغه په وړاندې بیا موږ کاڼه یو ولس ته ډېره پورې ولس مې هدف دا دی چې حداقل دغه زموږ میډیا دې تعقیب کړي چې د دغې دیموکراسي یوه لویه لاسته راوړنه ده خلک دې واوري خو خلق نه اوریدل کیږي ځکه نو موږ د مخدره موادو په وړاندې باندې هم ناکام یو زه تاسو ته یوه موضوع غواړم یادوري کوم په هلمند کې یوه خاصه جغرافیا د مخدره موادو د کاروبار د پاره فارغه پاتې شوې ده د څلور پنځو ولسوالیو په کچه باندې او دا د یو اروپا د کوچنیو هیوادونو په اندازه باندې جغرافیا ده هلته ترافیک د مخدره موادو سته کارخانی استا دا هغه ځای څخه د ایران او د پاکستان په سلسله باندې تر اروپا او تر امریکا تر بازارونو پورې رسیږي او په دې ورستیو کې داسې ویل کیږي چې داسې تخمین لرو چې درې فصله
اصل به اصل به ورته ورکوي او په همدغه منطقه کې زموږ د خارجي دوستانو هلیکوپټرې په هر 15 ورځې کې ورنشست کوي د ځان سره شی وړي. موږ نشو کولی چې جنوبي هلمند کنټرول کړو. قصدن داسې سوي دي چې د ټول افغانستان څخه د سیل د اوبو په شکل باندې د مخدره موادو قطارونه راځي دغې نقطې ته د هلته کار باندې کېږي. زه داسې حتی د یو اروپایي کارکوونکي سره په یو سیمینار کې په مجلس کې ناست وم، هغه ویل ول موږ دغسې اسناد لرو چې زموږ منبع په هلمند کې تولید سوی هیروین لیدلی دی، 20 ورځې وروسته همدغه جنس په فرانکفورت کې خرڅېږي. د افغانستان یو بزګر کولای سي چې دا کار وکوي، حتی د افغانستان نه خاچاخبر دا کولای سي. زما مخکینۍ پوښتنه هم همدغه ته متوجه وکړه، اوس افغان حکومت پر دغو مسایلو باندې پوهېږو، زه و ته عام افغانان چې پر دوی باندې پوهېږو چې دغه کار دي مونږ د خړ پړ بزګر له وسه پورته کار ده که نه، نو بیا افغان حکومت خو دقیق هم چې په دغو مسایلو پوهېږو، نو افغان حکومت د خپلو متحدینو سره بربنډې خبرې وکړي چې دغه ستونزه ده او که تجارت ده. که ستونزه یې نو راځه چې حل یې کړو، او تا ته په دې ټکنالوژي چې ته یې لرې حلول یې ډېر ساده دي. او که تجارت اوسي نو تا خو د ما نوم په نړۍ کې بد کړی چې افغانستان لومړی مقام په نشه یي توکو کرکیل او قاچاق کې لري، او زما د 3 میلیونه 4 میلیونه ځوانان په نشه یي توکو باندې روږدي کړي دي. زه د نړۍ کې تر ټولو بدنامه هیواد معرفي کړی یم، نو دا خو بیا نه شوه کړی، متحد توب نه شو. راځه په دې بزنس کې خیمام شریک هغه 50% خو بیا ماته راکړه. کړ یو شمېر شریکان دي په ډېره کمه باندې، دغه بلډینګونه تعمیرونه په دوبۍ او اروپا او امریکا کې پانګه اچونه دا چا چې کړي دي تر اوسه پورې او یا کوي، دا یو هم تولیدي فابریکه نه لري، دا یو هم داسې شرکت نه لري چې د افغانستان څخه دې څه شي ولېږي او د بل ځای څخه دې راوړي دلته دې خرڅ کړي. ولې دغه لري؟ موږ په دې باندې باور لرو چې د افغانستان چارواکي دوه ډلې دي، یو یې ورسره شریکان دي، یو یې بې وسه دي، کمزوري دي. هغه چې بې وسه دي هغه ترسل شوي دي، هغو ته وایي چې څه به نه وایست، هغوی پټه خوله ناست دي ځکه چې څه کولی نه سي، او هغه چې څه کولی سي هغه ورسره شریکان دي. په دواړو بزنس کې ورسره دي، هم د نامنی پر اوستلو کې ورسره شریکان دي، هم د مخدره موادو په کاروبار کې ورسره شریکان دي. شراکت په حقوقي لحاظ باندې حتمی نه ده چې تاسو داسې څه وکوئ چې فعاله شراکت دغه دی چې ته پوه سولې چې زما د قانون خلاف یو څه کېږي، سترګې دې پر پټې کړلې، ته شریک د جرم سولې. په حقوقو کې جرم یا په فعال شکل باندې یا په غیر فعال شکل باندې، موږ د سلبینیانو په شکل باندې او موږ د افغانانو په صفت باندې حق نه لرو چې هغه څه چې زموږ د وطن دپاره ډېره لوی مشکل دی هغه ته بې تفاوته پاتې. نو بیا ډاکټر صاحب روسي خبردار چې امریکا غلطه پالیسي چې په افغانستان کې غوره شوې ده د نشه یي توکو پر وړاندې او د ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره اسکه، بیا د سیمې هیوادونه ګاونډیان آن روسیه هم اساسوي چې دلته د مداخلې لاس را اوږد. د روسیې د کنفرانس یوه موضوع هم د مخدره موادو ترافیک او قاچاق دی د منځنۍ اسیا هیوادونو ته او د روسیې بازارونو ته. د روسیې ځوانان اوس هم تعداد یې میلیونونو ته رسېږي چې په ماده او هلته تر 60% پورې مخدره مواد افغانستان د مارکیټ څخه ورته. ډیره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب چې وخت مونږ ته راکړ. په دې اړه چې مونږ سیاسون دغه ټکو ته متوجه اوسې، دقیقا چې متوجه دي، خو عمل ته ضرورت شته چې دوی د افغانستان د ملي ګټو لپاره څه اقدام وکړي. تر بیا مو په لاس پرم خرڅو کال اوسې.